Carlos, îți cer de vei. Dă-te oaie, mrură, dă-te oaie. Salam aleikum, mrură. Sana, aurora vrindară, dă-l de zăcăvi. Uți am vrindară, vai. دلتا څه خبره ده؟ کومه ستونزه نشته، وروسته تاسو ته هر څه وایم. ملګرو هغه ځای کې چې کوم کور دی هغوی هلته پټ شوي، ماشوم هم همهلته دی، اوس هم دننه دي. بخښنه غواړم تلیفون راسره نه و، ځکه مې لږ مخکې خبر درکړم. سمه ده، نو چمتووالی نیسو. ته په موټر کې کښېنه، زه درته مخبره درکوم. دا ځای ډاډمن دی سنه، اندېښنه مه کوه. وی خوره چه مال نشی. آقا تو وای چی مکت ایو راکت پیدا کی چرتا دیو سم دو بنده دی هو برو را زلال شا تری پختانا وکا ساما دا آقا چم تو دی چم تو دی چم تو دی برو را برید چو وای کلابان شویو ته څه وایې کمکلا؟ وروره وایم چې مونږ یې کلابان کړي یو ختم یو. تر څو چې ژوندي یو جنګېږو هېڅوک باید ونه تښتي. لرکوی ما په تمه کې ګډاچې وکړئ. سما ده کړکۍ خلاصه. دا واخله دا ځان سره وساته. پوه شوې؟ پام کوه چې غږ دې ونباسي که نه وژنم دې. پوه شوې؟ او بخه کالو څه کیږي؟ هیڅ هم نه. څنګه یې اوبل پېژنئ؟ دا یوه لویه کیسه ده. ته د هغه ملګری یې. د پخلا کولو لپاره نه وایم، دا خبره زما لپاره مهمه ده. یو وخت و چې موږ واده کوه. زر کوه روح ده بیړه وکړه. ودرېږه مه تښته. ودرېږه ودرېږه. سرم نسته بکی زنشم کارا چیز ده زن اوزم زهام دستی چی دنوز بارزم کارلو سده هم دلتا پاتی شمزم لده جای نوونی بزید درته ودرېږه.
تاسو چیرته دی؟ زه په کمین کې وغورځېده. ژوندی اوسئ. زر کوه زه لاړ شه، هغه در نه ونه تښتي. سمه ده، سمه ده، انشاءالله. هم کسان شته؟ نور نو څه کوو؟ مخامخ پرې ورځو. رښتیا وایي همداسې مخامخ پرې ورځو. راځئ زر کوئ. بسم الله زر کوئ. زر کوئ. څوک چې غواړي تسلیم شي خپل وسلې دي وغورځوي، د باندې راوځي. موږ ورته څه نه وایو. تاسو ولې زموږ په خبره نه پوهېږئ ځناورو؟ نه وروره، هغوی په خبره نه پوهېږي. وایي چې راشئ موږ سوري سوري کوي. داسې چې دنه غوښتنه یې پوره کوو. رښتیا وایې؟ هو. زر کوئ. بسم الله یا الله. څوک نشته؟ څوک نشته؟ شاوخوا ته ګورو. زر کوئ. زر کوئ. زر کوئ. خیر دی خدایا، زه دلته ښه غږونه اورم. څوک نشته؟ زه دلته بیخي یوازې پاتې شوم. ودرېږه مدخته. کارلوسا د سنا غږ دی. سنا زرکو پاشا. زرکوی منډه کوي. ودرېږه کارلوسا مرسته وکړه. دلته راشه. پام کوه چې حرکت ونه کړي. که حرکت وکړي ولم دی. وزغما صدا مخکشا. زر کوه مخکشا. وزغما صدا وړاندې را نشي. همالتا ودرې گئی. صدا وزغما. وزغما یو قدم نورم وړاندې راغلی. دا جلی په سر بلم. کارلو زمرا سابقا وصله دی وغورځوا. خلا جلبسی خفه شوی. وایم شاته وګرځی. وصله مو وغورځوی. وغورځوی کنه نو دا واج نه بمګرو. خیر دې ډېر پام کوئ. صدا ماته وګوره. یوازې ماته وګوره. سمه ده؟ اوس نو ماته ښه غوږ شه. زه چې یو ځل داسې کره راغلی وم، ستا له پلار سره مې چې خبرې کولې. غلی شه، غلی شه. زر کوئ وسلې مو وغورځوئ. تاله پلار سره مې چې خبرې کولې. تاله ما سره یو چلند وکړ. یا ته دې راغی؟ هغه ما چې چټیاټ ویلي وو. یا ته مې راغی؟ دا جلی وژنم. شاته لاړ شئ، شاته لاړ شئ. اوس نو هماغسې وکړه. خو ډېر ښه یې ترسره کړه. سمه ده. چلو مې کړو کنه. کارلوسا. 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 زه دې ټوکړم وروره. کارلوسا. کارلوسا.
کارلوسا باوش راشا باوش راشا در کما برورا کارلوسا برورا برورا باوش راشا کارلوسا کارلوسا باوش راشا کارلوسا دارت اوکرل ملگریا کارلوسا حالت خراب دی ورورا کما خبران نشتا ورورا که کی گئی زنک نام کفا کارلوسا ورورا کارلوسا بوش راشا ورورا امات ولارا کارلوسا امات ولارا بوش راشا کارلوسا وزغم ورورا یواشی با داویشتر چوای سنزن نشتا کما سنزن نشتا کارلوسا وزغم که کی گئی انک نام کفا کارلوسا همت ولارا کما سنزن نشتا وزغم که کی گئی همت ولارا همت ولارا کارلوسا کارلوسا سرگی د خلاصې کا کارلوسا سرگی د خلاصې کا کارلوسا بسم الله الرحمن الرحیم کارلوسا را بل دل در باندې نه مسکیګم شما نه کاو بل دل ته ټوکې هم در سره نه کاو ملګریا کارلوسا گاوري وزغما ملګریا زه بابایا دا ځل حالت کی دي ده سر دا څه خبره مې کاو فکر کیږي کارتل درې کارتل یا کارلوسا وزغما کارلوسا سرگی د خلاصې کا کارلوسا سرگی د خلاصې کا ورورا لمن سره خبره وکړه کارتل درې کارتل یاو کارتل درې کارتل یاو په موټر کې څوک نشته کارلوسا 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 کارتل درې کارتل یاو کارتل درې کارتل یاو خو نه اورې کارلوسا لکه د موټر دی خطر راولای دوه درې ځله لپاره موټر دی خطر راولای حالت خراب دی زنه غوړم چې پتا څه وشي پام کوا لاسونه د پورته کا درته وایم لاسونه د پورته کا دل پاره وایم لاسونه د پورته کا پام کوا چې کوم لیوان ته وبونه کی زه بیا مجبورې کوم چې وته ولم عائشه ګلی عائشه ګلی ته څه کوې ته لیونۍ شوې ته یو بې وسلې ماشوم وژنې ها ته څنګه پوهېږې چې بې وسلې دی عائشه ګلی عائشه ګلی آرامه اوسه پام کوه کېدای شي ورسره وسله وي وسله ورسره نشته لاسونه دې پورته کړه اسماعیل اسماعیل آرامه اوسه زر کا ولا سنه دی پورتا کا زر کا دی ما شم زمون کسان وجلا کیفا څنګه چې ښکاری هم عمره به ګنا نه دی ما هیڅ څه نه دی وجلی ما هیڅ څه نه دی وجلی عائشہ ګولې دا دی واده ورېدل زر کا واسره د ښکته کا په دې زه هم په هیګم چې ما شم دی اکیفا پوچھ لا سنو پورتا نے کی نکی گی عائشہ گلے بات بھائی شی درنگ سر کارلوسا سرگی دے خلاصی کا کارلوسا بیڑو کا سیبو سیبو سمدارا موسو دورا پا مگو پی کرا میں سنے کی خیر دے کارلوسا کارلوسا سرگی دے خلاصی کا او سن میرے ہوشا دائی وینا تری روانا دا دائی لگتے شا تفک لکنی سا کارلوسا سترګې د خلاصې کا خیر دی لږ بیړه وکړئ سنا زه همدلته یم په سنا څه وشول نه وروره سنا ښه ده ګوره پام کوه چې مړ نه شې که مړ شوې وژنه مې په خبره مې پوه شوې سمه ده لیونیه ډېر شکر دی خدایا درکوه سیبو درکوه درکوه لږه بیړه وکړه درکوه وروره درکوه قربان دې شم
کامل تو گره ده هم دلتا یم ده هم دلتا یم دیکن مکا وقت کیگی سانا که پتا سشوی وای ما هیز کلم خلزان دشو بخلای سامدا سامدا و خبری مکا با سامدا داده پلارا کیو رختون ده دیرسا و ورو سبی خبری کهو سامدا وایو سما ده آقا کسان ما ندی بشیلی سما ده چه وشل وزیلی دل دی وژلی عاکفه د چا سوال مو په باور وکړو ته مجبور یې چې پریشا کو کې عائشہ ګولې زما کار هم دادای وګوره دې ماشوم ته خو وګوره دا ماشوم ویني ورته وګوره چې لډار نه څنګه راپیږي او خو ته یې وګوره آیا تا تا دروغ کاری؟ ده تا وگورا ما تا ووایا احساساتی که دلو تارتیا نشتا منگ ده انسانانو جونج غرو ماشوم سا ام پیوی تیگه هم شکا ولیشم زن نقوارم چه سوگو بجل چی نقوارم چه دا ماشوم بجل چی خو پیوی تیروتن سرکی دیشی زن منگ ده طول جون تا باشی پا دیارا فکر کبم عائشہ گولی دا زړه مې چې دی که نه ما ته هیڅکله هم دروغ نه وایي که ما په ده باور نه وای کړی نو دا ماشوم به اوس د ځمکې په سر نه د خاورې لاندې وای ښه ده هم دستی دی بیا کفا آه! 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 آه!
زر یو تذکره پیدا که زر کوا زر کوا زدم ډاکټرانو ته خبر ورکوم رو رسیدو کارلوسا لرش اورورا زه خبره ده اورورا پام کوا ته څه کوې اورورا لږ پاتې و چې لاس دې راته مات کړی وای یعنې که مرمۍ مې په ځان کې دننه شوې وای نو دومره درد به یې نه و کړی ته ډبې شوی نه یې وروره معمولي ژوبل شوی یم دومره جدي نه دی دا څه معنا لري چې جدي نه دی مونږ خو دې مړه کړو وروره ته لیونی شوی څه کوې ها خیر دی لږ ارام اوسه ملګري اسنا به یې واوري جوړی مونږ فکر وکړه چې ته مړ شوی پوهیږم چې ډېر شرم دی حق مو راته وبښئ ملګرو خو ثنا سره د بخلا کېدو لپاره کیدای شي چې دا زما وروستی فرصت وي د خدای لپاره هغه باید پوهه نه شي خیر دی افسوس دی په هغې جلۍ دلته وخت نه چې کارلوس کارلوس وایي پوهیږم وروره پوهیږم خو زه هېڅ بله چاره نه لرم زر کوه وروره څه وایې خیر دی زه دې له تاسې نه قربان شم ملګرو د خدای لپاره وروره د هغې ګناه دې ستا په غاړه وي سمه ده سمه ده ملګرو سمه ده سناره روان کارلوسا ممړ کېږه وروره څه وایې وروره ممړ کېږه خیر دی ملګری مو لګېده چا چات مو وایې ملګرو خبرې مه کوه زرګوي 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 په تاسو کې واچو زرګوي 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 خدا آیتا بگوری اسمایلا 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 گره بینه زن کرده داکتر سر کار بیده اوکی ډاکټر صاحب خیر دی هغه وژغورئ سمه ده څه مو چې د وضعې پوره وي هغه ترسره کړو ډاکټر صاحب زما لپاره یې خپل ځان قربان کړ خیر دی هغه وژغورئ اندېښنه مه کوئ انشاءالله چې ژغورل کېږي ځاتای کو څو وایم کارلوس هم تبا کړو هم خپل ځان هغه ستړی نه دی ځاتای کوي اسماعیل وزغما اسماعیل خدایا تم راسته وکړه اسماعیل وزغما اسماعیل تاسو څنګه دی ګو خوند ښکاري ودلې د زما لپاره خپل ځان قربان کړ زه باید روغتون ته ورسوم هغه څه شو تختی
ته دلته راشه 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 زه ورپسې ورځم سه اسماعیل سره پاتې شم لها ماشي من هذا اختل ها خذ هذا دتا ستادكي عائشه قولي عائشه قولي اسماعيل وسام جوان داي داي زركوا تشي ويره سفو زركفا مرمی مخې ته دیوالې ځان وغورځوه اسماعیله ها والدې داسې وکړل حالات څنګه دی نه پوهېږم حالات ډېر خراب معلومېږي موټر نور هم تیز که عایشه ګولې رسوې اندېښنه مه کوه ژغورل کېږي اسماعیله ښایي اسماعیله سترګه دې خلاصه که زمری سترګه دې خلاصه که زر کوه اسماعیله زه بېګناه یم پوهېږم زمریا پوهېږم اندېښنه مه کوه ته بې ګناه یې پام کوه چې خپل همت له لاسه ورنه کړې پام کوه وزغمه ژغورل کېږي پام کوه چې خپل همت له لاسه ورنه کړې ژمنه وکړه لږ نور هم وزغمه لږه لاره پاتې وزغمه په روغتون کې ولې کارلوس ښه ښه دی موږ هم روغتون ته درځو اسماعیل ولګېده حالت یې ښه نه دی خو سمه ده موږ هم روغتون ته درځو خدای په امان لږ نور هم وزغمه زر کوه عایشه ګولې موټر لږ نور هم تیز کړه دلته څه خبره ده لاره خوشې کړئ لاره خوشې کړئ ډاکټره ډاکټر نشته ډاکټره الله الله دا خو د عاقب غږ دی څوک نشته څه خبره ده څه پرې شوي ولګېده عاقب خبره ده زر یو څه وکړئ هیله کفه تذکره راوړئ وروره څه خبره ده بېهوشه شوی سیبو سیبو اسماعیل ولګېده بېړه وکړئ الله زر کوه بېړه وکړئ ژغورل کېږي سمه ده وزغمه داسې څنګه وشول خپل ځان یې د مرمۍ مخې ته وغورځوه لږ پاتې و چې هغه سمه ده سمه ده موږ هیڅوک ګرم نه ګڼو ملګرو دعا کوو چې عملیات په خیر تیر شي انشاءالله کوم کورونه چې په نښه کېږي هغه د شیاګانو کورونه دي په دروازو یې د چلیپا نښه وکړئ ولیکئ چې په خپلو کورونو کې به مردار شئ له موږ نه تاسو یو هم نشئ ژغورېدلی پوه شوئ ماته وګوره ته هم راستن هدیرې ته لاړه شه چمتووالی دې نیولی ښکاره ده چې نیولی مې دی ته له ما سره راشه والې داسې کوي موږ ورته وویل خو بیا هم دا کارونه کوي داسې دلته څه کوئ موږ څه کوو خپل هېواد له فساد خلکو نه ژغورو څه خبره ده ځای له دې ځای نه لاړ شئ داسې کار څوک کوي تاسې وینئ ملګرو موږ ته عقل ښیي کارلوسه څنګه یې ښه یم سانا وروره شفا دې وي خدای دې درنه راضي شي عاقفه وروره مرمۍ مو ترې وویسته که نه کومه مرمۍ ښه کېږې ګرانه ماشاءالله زمری ای زمری ماشاءالله تکړه یې باید ته د خبر کې وروره ډېرې نه ستړی کوم کوټې ته بیا وچلږه آرام وکړې په عملیات کې ډېر وخت تېر شوی خلاصه دې برکت شه
دا چې په تا څه ونه شول سانه نور مهمه نه ده. سیبو وروره مه سمه ده وروره. زرکوی ملګرو وینیسا زرکوی بس الله سمه ده. خیلی کارلوسا خیم لکس وادی الله چل بازا زرگوی مل کرو غاڑی سوائی والی پسترگو شاری کاوی سن آخوری مونگ دو باندیو بیلا چایز کو تا دای هم راوڑو زرگو رازا یا اللہ بسم اللہ بولی ستا خبر ورکی چی رایشی دی وشاری داسلی دی زین او رک شد ایران تا دی هر دیتا چیزی لارشی او رک شد پولیس که مونگی غم خروب کار لری تاسو والی داسې کوی والی صبر وکړه داسې مه کوه زه د لور قبر نه څه غواړئ ما په تاسې سبب رسولي ستاسو له ژوندۍ نه زموږ هېواد ته څه خیر ورسېده چې له مړو نه به ورسېږي موږ خپل هېواد او بیرغ پورې تړلي خلک یو ته چا ته دا خبرې کوې صبر وکړه ته څه کوې اخر به داسې مه کوه قربان دشه داسې مه کوه مه کوه صبر وکړئ صبر وکړئ تاسو څه کوئ د کار ملاله پولیسا دا موضوع تا پورې اړه نه لري دا کار دې وکړه دې مېرمنې تاسو ته څه بد رسولي چې مو وهله دا قبرونه ولې خرابوئ دا یې لا پیل دی تاسو ټول دې ځای نه شړو تاسو ټول ته راځه مخکې شه مخکې شه مخکې شه پام کوه چې بې ځایه حرکت ونه کړې که نه نو به دې سر دې ولم وژنم دې زه لاړ شه زه له تاسو سره ګورم حال تو گوری خبرون خرابه بی حالا برگو مشان ده خبر برگو خبرون تا صبح درسته اولی او خدای نیزاسه تخمال سازادر که خدای موه ظالمانا نه دی کړی سنا خیر دی ما ته غوږ شه ما نه دی کړی ورور دی ما نه دی وژلی ما نه دی وژلی سمه ده کارلوسا هر څه تیر شول زه بې ګناه یم ما نه دی کړی ته ولې زما په خبره باور نه کوې خیر دی په ما باور وکړه وبخښئ په نښته کې یو ټپي شوی پولیس دلته راوړل شوی هغه چېرته دی درې سوه درېیم نمبر کوټه کې دی ژوندی اوسې ډېره مننه هغوی ته وګوره لیوانیان شول په لومه کې وغورځېده د ټولو احساسات وپارېده
پایلا پایل دی زین الله کاکا منډکی منډکی یو څو کسان زموږ قبرونه خرابوي اوس همالته بوختی زموږ مړي هم په ارامه نه پرېږدي زر کوی راځئ سنا قسم کوم چې ما نه دی کړی خیر دی په ما باور وکړه تورکرا ته دلته څه کوې په اصل کې ته دلته څه کوې پرون راهیسې زنګ وهم ټلیفون دې بند دی زه دې څنګه پیدا کړم مور دې راته خبر راکړه سمه ده کومه خبره نشته ښه ده ته دلته څه کوې هغه څوک دی کوم مهم کس نه دی پخوانی ملګری مې دی لږ ناروغه و پوښتنې ته راغلی یم یوه شیبه دا سړی لکه چې زه پیژنم څنګه یې پیژنې چټ یاد مه وایه زه دا پیژنم په رښتیا چې زه دا سړی پیژنم صبر وکړه درته وایم صبر وکړه ته لیوالی شبی ورور جانا پدې ملګری شاپ وښیندا چې نن سیرن شوای پاکی وروره دا څه کوي ساسې لیوانیا چې بیا یې وروره دا دې سیرن شوای بوځري دي نو زه کې نن زو وروره ساسې لیوانیا چې بیا یې څه کوي لما نه څه غواړای لیوانیا چې بیا یې څه کوي خیر دې مرسته وکړي مرسته وکړئ لیوانیانو مرسته وکړئ لیوانیانو صبر وکړئ مرسته وکړئ بس که تاسو څه کوئ تاسو له ما نه څه غواړئ ما تاسو ته څه بد رسولی ته زاد ځوان وایې ها ته ما ته وایې چې ته سړی زراوره ها وایې